بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا اللہ تائی عبادت کو استانے مدد پاڑو جما د تنظیم مشرانو د ہر کلی زمون د پارٹی او د کلی مشران ناستی زستا سو د خپل سواج جن سیکٹری عزیز اللہ گران سے ایم پی ایس ایف اور وزیر لائف سٹاک محب اللہ خان دمو پر اسٹیج پانے ناس تو نور بٹانو زیو تاستا پا خیرہ لیوے ماں او بس تاستا ڈیرہ ڈیرہ شکریہ دا کو ماں دخبر خبر آغاز ہندے او شیر نوکا ماں وی کل پختو کل مذہب کل پا شرمی وجنی کل پختو کل مذہب کل پشر میں وجنی یا با پختون دیر پا ہنر میں وجنی دیر پا ہنر میں وجنی سما رولو اول دی پروگرام پا مقصد سستا سر خبرون کما مون پر مون پخ پر سیٹی تنظیم نمبر گلو سرون میں لوشیو کل چی پا پارلیمنٹ کے سروشو دا آگی نباد دا طول پاکستان او کرا پاکستان نا بہر چی سورا پختون میں اگو چی رسونا مینے اظہار وکو اکم پا غیرت پانے جسا پا اگو بانے والاڑی ام داغین زیاد پا غیرت پانے اگو زبان سا نوات رید لو نوزر اگو نے زیادا شکریہ تا اکو ما بیا ما تو ہوئے دا پختون خواہ جسا اگو سونا پارٹی دا یرا پارٹی نا ہٹ کر پختانے دی آگے طول ہوئے چی کرا اسمبلی اجلاس ختم شی او دیدل ترازی نمو بے استقبال کو نمارا پروگرام دل تزکا رینج کو جسا ستاستو شکریہ تا اکو ما یاد ساتھی زمان رونو چکر تاسو خپل رہنما لے گئی دلتا نمائندہ منتخب کوئی تاسو ان دغی کارون دا لے گئی خوشحالی خبر دارا چی زمون دا قوم بچی بچی تا نن پتا والا کے درا چی دا ایم این اے کار سر ہے دا ایم پی اے کار سر ہے چا پر ایک ارشوش پیتو کارو کے خپل ہی سمجھے نا پیجندا چی دیسی او فورمون دا چی آل تتا واس چا توالے شے چا ایشوز نا پیجندل چی کم کم مسئلہ دارا چی زمون دا حق سر ہے نن زما پسوارتی کرنا کله زو زمدا میڈیا ملګری ناشتی زخپل ینګ لکان نما چا هو خبر کوي کی خبر چا ما پټی وی کیډه او پارلیمنت کی کیډی وی اغه ینګ نه سکول لکانی او خود لا پته نه کیدی چې زمونږ سواد د بجلی پروډکشن سونه ره ازمو سره سونه زیاتې دي کی هغه مل نه راکې زمونږ په نه سونه ره په ان اف سی کی زمونږ شیر سونه ره نن خلکو ته دې خبر پته ولا کیدرا یاد ساتي زمارو تاسو به یاد وي او تاسو به مشران نه ورندلی وي او د اسلام زمونږه د ټولو دین دی او زمونږه امیر المؤمنین چې کله دکان ته لاړو او هلته یو کس خپل امیر المؤمنین ونه پېژندو نو په هغې باندې د ناراضګۍ اظهار وشو د ناراضګۍ اظهار ولې وشو په دې خبره نو چې تا خپل امیر المؤمنین له پروتوکول ورنه په دې خبره باندې چې ته خپل نماینده پېژنې نو ته به د خپل حق تپوس څنګه وکړې د دې وجنه آگاهي شعور د یو سیاسي نظام د ملک د مستقبل لپاره ډېر زیات ضروري دی دا موږ دره پروګرام دا موږ ولي کړی دی ما ته په هغې باندې خبر ورکړه زر سره دوه درې خبرې ورکوم په خپل ډیولپمنټل کارونو باندې د خیبر پختونخوا حکومت په کارکردګۍ باندې په دې باندې نن خبره نه کوم دوه درې خبرې سره کوم یو کم چې زموږ یو ملګری دلته راغی او هغه وایي چې په یو بل کې اتفاق اتحاد پیدا کړي تنظیم جوړ کړي مقابله او سخت ده او د نوي او د زوړ خبرو وفا زمون د ټولو مسلمانانو زمون د ټولو لی او لی ټول کل کائنات په تاریخ کې د ټولو نه عظیم لیډر چې راغله د حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم ده دا غنا موږ یې زده کړه کوم زمونږ لپاره یو قرآن مجید دی د ژوند تیرول طریقه کار یا دا هغه سنت دی زمونږ لپاره ژوند تیرول طریقه کار کله چې تاسو به تاسو په خپل تاریخي په کتابونو کې کتلی کله چې د اسلام اقرا په د اقرا ناغاد شو په یزور سره سلام باندې وایي ناجر شو او دا اګ نه پات چې کله سرویه د سالو ته تعداد رسیدو هغه کې سورہ قانون ولا کېدلو خدا اګ نه پات
کله چې رڼا خورېدل شروع شو د اسلامو نو په هغې کې د عمر فاروق رضی الله عنه غونډه کې عجیب قسم راغی د مکې سرداران پکې شامل شو نو په هغې ټایم کې د نوي او په زوړ باندې فیصلې ونه شوې فیصلې وشوې په تقوا په پرهیزګارۍ باندې که فرض که دا خبره پکې شروع شوې وې چې چا وی زه په درې صحابي یم ما په غزوه بدر کې شرکت کړی دی زه هغ وخت نه یم او که چا دا وي چې نه زه د مکې سردار یم ما خو خپل سرداري پرېښودي او اسلام مې قبول کړی دی نو ما نه پته لري راکړه نه اسلام یې ور پیمانه کېښودله چې په تقوا او په پرهیزګاري باندې به برتریا شوی او که زموږ څلور اولني کم خلفای راشدین راغلي دي حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه حضرت عثمان غنی رضی الله عنه حضرت علی رضی الله عنه تاسو په ټول وړي چې زور په کوم دی ونه په کوم دی موږ هغه نه ایستل کړی دا خپل پارٹی پر غونډو نه دومره دی تر ټول وړي دی تمامو دا تاسو ته ما سب دا خبره کړی چې په پارٹی کې نن دومره زیات خلک راغلي دي چې تاسو ته بیا پته لګېدې ونه پته لګېدې درې ورځې مخکې د دنیا کې اثر وې راغلی ده په کوم ځای کې په دنیا کې پاکستان تحریک انصاف د رکنیت سیاسي په لحاظ سره په دنیا کې دویم نمبر پارٹی شو په دنیا کې او پاکستان کې نو په دنیا کې او د نواز شریف پارٹی په دنیا کې په غلو پارٹیانو کې په دویم نمبر پارٹی شو تمارو نو اوس په زور خپل د پارلیمنت او د خپل دې ملګرو خبرو ته رالمه چې دا پروګرام د کم مقصد دپاره رنګ شوی دی یو خو ما ته د ټولې پاکستان نه ډېر زیات فونونه او میسجونه راځي ما ته وایي مراد خان تا له خو موږ په لودرا کې ستا په آواز باندې وټ ورکړو په لودرا کې در اونګټه درکړه ته راځی مې ستا آباد ته ستا په آواز موږ په ستا آباد کې اونګټه درکړه پاکستان تاسو په دې په تنو خبره کې خو زمارو دې خلکو ته پته نشته چې زه تاسو مرزما د مو په دې په تنو باندې سونه سخت تیری شوې دي په بل کوم باندې زه سخت نه تیری شوې مو ټول نمائندګي کو خو که زیاته نه پښتون سره کیږي د پښتون आवाज په جوړې کو ستا مين ته مو سلام کو خو که پر پنجابي حکومت ته او انتر شه با شریف تمہارا پښتون سره د کورونو نه اوباسي ولې په کم کوټ کې پښتون دې اگر کې او تانی دې بوزي دې خلاف کومه आवाज چټاو دمانو زړه دې تاریخ چې ما را ایشو ورته کوټ کړو او زموږ ته وری صورت ده په 97 کې پتاوس ته یادې ما خو ته وړي کې کوم وړي دیو په 97 کې ولې سوتا خلک ور مرکنده په ټول خوره خلک چوکرو ته کې نیولیو چوکرو ته کې نیولیو نو ما پر ریسرچ کړو ما یې چې وړي نا وړه ختم شو کم راغلی په چرچ د دې پنجاب نه ما زمونږ ورچ کړو هغه په افغانستان ته سمګل کېدل او قات نو راغله قات نو راغله خو زموږ خلک چوکرو ته کېنول چې ولي کېنول زموږ نمائندګي نه په پارلیمنت کې د پښتنو اواز په وو په پښتنو په نوم باندې وټ په وو خو پارلیمنت کې به څوک ولاړ نو د هغې نه بعد زموږ په سپورت کې بله سخته زما په مخ کې کومه راغلې اپریشن راغلی مونږ ته یو اعلان کېږي او په 5 ګنټې کې کبل خالي کړي په 5 ګنټې کې مونږ وړه خالي کړي کومي 5 ګنټې کې بل کوټ تاسې خالي کړي 5 ګنټې کې او بیا د دې دوسی او تاسو په پټه پاتې ګول کې ناس او په تر شپه پر کومه پرې خو دل یاد دی تا د مو نو مایندره چې په تاسو کوم کړه په پارلیمنت کې ځخ خپل کوړو ځخ خپل مړې زما خپل نګل ته خپې زه خپل ژوند دې پیګما زه خپل کور د ماج کا کوم دې مندري دا و چې له پټه نه لیدلې ته ما کې پون ته لګي زولي لاړ شم ولي دا قانون چې کم دې ما مات کړل نه ولي دا حالات چې خراب شي زما د وژنې ما چې ویلي خو زما ورو زمو بیا نو مایند کې نو په هغه وخت کې افسوس کاری چې د پښتنو په نوم باندې وټه غستې شو او پارلیمنت کې आवाज دو او نن چې کلا بیا بلې شو بل څنګه پته ولا ویرا زموږ سنجار مو سفر دی او موږ دې دادم را غلې سوګیا او زموږ سټیټ سیکریټری کم دی را خپل باندې سنجار کی زموږ د پارټي سټیټ سیکریټری بو ار چې کلا ما وکتلو زموږ 9000 پاکستانیان چې کم دی په هغه قومي چې کم دی هغه باندې وي زموږ 17 لاکھ پاکستانیان دي 17 لاکھ
چې دا غور تنخانه لسلس لسلس زرزر ریال چې کم دینا او پا تنخا کی کبوتی گئی کبیلو زمونگر اوور زرنوار دیالس زرن پوری خلق چی کم دی پا جیلون کیو ما پر ایمان خبرش رو روکنا ما دیو پارلیمنٹ کی مشیر خارجہ بار بار گرو ہوئے ویچی نا پا جیل کی سوک نشتے نا دی قامی مسئلہ چانشتے نا را تنخا کی رچانہ کبوتی نہ کی گی او نن طور سعودی عرب کی تا پوچھو گے آغا طولی مسئلے منترہ دلی دی پا دی تیرشوئیم ہفتہ کی پتی ذرا سعودی سا پھر سرم میں لاؤ چوما پا دی مار امام کار چو مکڑے رہے پا زمار امام والی دا مسئلہ نہ نہیں دا پا سنو کالے کی شروع شویلا دا اور اشتر درش کرنے نا مسئلے نہ ہونی دی پا دی ان چاہاں کرے جب کرے او بس چکل دا پختنو رائے شورا را نو پا دی پارلیمنٹ کی ردہ یاس پندیار ولی خور ہے ہے درو دیم ناسو پا دا پارلیمنٹ کی دا پیخوار دا پختنو مشر بلور ناسو پا دا پارلیمنٹ کی دا مولان پا دور احمان ناسو پا دا پارلیمنٹ کی را شیرپا ام ناسو دو دا پختنو پا نو مان اندو ناخلی ولی دو خبر نسا کولے زبا جی پاس اندرہ ماو تر خبر اگلی گا خوزا ما رو رو را خبر بچو زما رو رو دا خبری بچو یاد ساتھئی دا مخ کی تا پارلی امیشی امیو چی کلا اوٹ فار کوئی دا خبر ما بار بار کولا لطو خبر تا پوستی کوئی یو دا سسٹم دا پتلی دو دا نظام دا پتلی دو کی تا پا نظام کی سے کنٹریبیوشن کرے رہے تا سونا گرونا جمع کرلو تا سونا ریزولوشن جمع کرلو تا سونا فرانونا جمع کرلو فاز ہمارا کم حق تا پوچھ سکو اجو ایم خبر نا با پارلیمنٹ فلور با استعمال ہے دیکھتی با دون ملکے دون زور اور ہم چی کم دے لیکن میں چی خبر جوڑی گی پا کم سے ایک چی پیام دادی پیسے نہیں کی گی اگر اس سمدیرہ قومی سمدیرہ کہ ہم اس وقت دیر سوک راشی کس پندیر والی سوار تراشی ہمارے لیو تکرونہ اور جنسی ہوتی چی ماں پختنوہ چا رکو لاغی ساسر شتے او پا ریکارڈ نشتے کرا چی تا پا ریکارڈ پانی خبر رکے پا ریکارڈ پانی راجی داغی اسری زمارو نو دا دی پول پراشیز پر میاش نیمہ کی سوشو دا دی خوی اوپ پیدر اوفا چی خلقو تا پتہ ہو لگی دا چی دا پارلیمنٹیرین اثر کار سر ہے فوئے میں خبر دا چی دا پر یہ قومون مانی احسان گرے خو زمون بر قسمتی تا گو رہی چی پا تیر شویش پیتر کار لگی چا خبر نو کرے دا دی ہوئی دا دوانا مینہ خلق ور گئی نوسا کو دلی دا نتیانو تا ویما دا دی خلقو تا ویما چی خدای پاک تر دوانا مقام در کرے ہو خدای پاک تو سب ایم این اے کرے ہوا تو کوئی اپوزیشن لیڈر کرے ہوا پر حکومتوں کی تاس کین ہوئی ہوئی کہ تاو کبھی خلق کو اپارا واس اور کرے ہوا پر حکومت کرد ہوئی ہوئی تاو کبھی میں پرس تک تاج کری ہوئی خوبر نصیب ہوئی خبر ہوئی نہ کولا امار رو زمونگا پا پختون خواہ کیا تے لیکن صاحب حکومت تے اپاگی کی سر آوائی میں زمونگا ایم پی اگان سائبان تاجو خوال درزی تاسو لزانه تا پروس چکای چینه نی کور کور تی اختیار ورکو اختیار سنگو کرا بندیاتی رو مایدکار ولی رازی پا دنیا کی ایم این اے ایم پی اے پترو بندہ کارو نرکی گی دارا بندیاتی رو مایدکار رو پترو کی گی استا کور کسی تا ورسی تو تا پاسان ہماری ورسی استا مسئلی آغار کی تو تا خبر مسئلہ اولان دیکے دا پتا دنیا کی بدون پتا کی طریقہ کار بندی رازی قانون سازی ولا مونږ آ قانون وکړ چې مونږ ته بری عمران خان ته مخه ګوري په ګنډې کولې کنه وی د لندن نه راغلی پاکیزه نه راغلی پته نشته اسلام خبر ورکوي کنه کوي نن زمونږ پر سر پرایمري سکول کې ناظرین تعلیم لازمي شو زمونږ د لسمه پورې د قران مجید ترجمې سره پړاول لازمي شو په دفتري اوقات کې دفتري بندور په منځو درېدل لازمي شو دلته جهیز لعنت چې کم دی ختم شو په خیبر پښتونخوا کې سودی نظام ختم کو دا واه ضروري دا واه ضروري چې کتاب نه لیکړي او بل نه تا ته اسلام چې کوم وایي تا دې چې کله وایي چې تعلیم حاصلوه علم حاصل کا کړه دې نه پرته د چینتا د چینتون چل راشي زمدا دې شریف ته و چې علم حاصلول لپاره هغه تا دې لپاره چینتا دون چل راشي او ته خپل علم لپاره لاړه دې مطلب سره زمونږ دې تعلیم چې کوم کړه مجي چې نه درشو نو هغه په شور سره سره باندې راځو بس او ګیار کیو دینی کی بلائی ریاست ہو بچین مثال ہوئی ہو رہی تو بچین مثال سے کرنے کی بچین کی دنیا میں تعلیم ہو کہ دنیا میں تعلیم ہو مسئل کا زمون گا کبھی اسلام رہا تو ہنگر مونگا پس سرکاری سکرون کے دمونگا دا سپارسم کانوما رہ پورے سپارسم کانوما رہ پورے کہ ہر بچے رہے داغا پکار بارے ملازمت گرہ مفت تعلیم بہت اور کرکھی گی خود میں تک پورے تعلیم بخواہ بخواہ ہر معصوم چی کم دے کہ غریب دے کہ مازار دے آگا باری لازمی ہوا کہ ریاست پر تو انتبہ خواہ مقاصل ہے جو آگا مونتے اسلام بلو چی اور تا اقرا چی اور تا ازدک رو اقرا وہ اور تا چی اولو آیا ادوائی ما خبرہ چی کم اسلامی ریاست پر تو ویلو آگا ہم دے صحت نظام ہو صحت انسان کر چی کم دے گا آگا چھوشوئے رہے گا نا چھوشوئے رہے
دا د ریاست چې مورنه چې خلکو ته مفت مفت علاج ورکې نن با د هر غریب سړي لپاره به انشاء الله د 500 ته ګروپو کستا ګټا پرنجري کدا وت پنشن ضرورت نشته هغه کارت راغلا اسپیټال ته ځه په هغه اسپیټالونو ورکې چې په هغه اسپیټالونو کې بستا پرنجري کیږي او موږ په دې طرف دوايي ډاکټر فیس هر شي چې کم دی هغه موږ تر کړی کیږي دا د اسلامي په ریاست کې جوړ دا موږ پروګرام زمونږ زو باخر کې اوار بیا زره خپل سواد د غیرت مند پښتنو د خپل عزت مند ډیر زیاته شکریا ادا کوم او کله چې په دې تیرشي وخت کې په کوم انداز کې زما سره خپل ټول پاکستان والا خلکو خو خصوصا زما خپل ګوري زما پر آواز کې طاقت په کومه خبره باندې راځي زه تاسو منتخب کړی ما سچې دوره په غیرت باندې خبره سره کوم دا ولي راځي دا څه کرا دي چې ما ته پته زما شاته د سواد غیرت باندې خلک چې کمپنی خورو پښتانه ناس اپا ما باندې ولاړ دي دا خبره ما لږه غیرت پاتې تمام نو دا څه سره زما پوښتنه کوم او ګر ټول پاکستان ما نو په لوټ د ستاسو سواد د الیکشن نه پاتو ما تاسو ته پندوش په الیکشن نه حواله درکې چې کوم ځای ته لایم اخر کومې ته راګړي دا زما اصل مینا زما اصل خلوص زما زیلې زما قومو زما خلکو زما هم دا سواد والا خلک دي چې دا سواد ته مخه ولاړي زما څوک یو په دې کې یو مقابل نشي کولی هم ساتي دا خو زموږ حکومت نه دی ان شاء الله په 2017 په اخیر کې کوي او که په 2018 کې عمران خان راته یو بوټ وزیر اعظم کیږي ان شاء الله چې دا ټول چې کوم دي نه زما نه وړي دونه کوي ځان چې په پورته کړه نه چې کلم څه خبر راځي په مولان باندې شروع کوي تاسو کتري د چکرې مې شوې مې سي په کلار نه پرې خوږه کوم په کلار نه پرې خوږه خو په مولانا پیل دي په کلار وای مراد او مراد د مولانا مراد وړي کوي په دې خبره پوهه دا نو مستقبل چې ګړي دی دوله پاره دو کار وبون دي نو شریف لا ګره مریم نو واس تیارې زرداری لا ګره پلاول تیارې ای عمران خان ته وی عام تبقی کسره ځکه کړي نه مولا شي تیروندې وای دا به مقابله کوي دوی سره کوم ځکه په مستقبل دی خو مقابل نشي کولی یا ساتي ولې نشي کولی ولې نشي کولی دا د عقیدې او د ایمان خبر ده دا د حق او د باطل خبر ده دا د حلال او د حرام خبر ده کله چې موږ وایو شوی دش تو دش دریا به نه جوړې هم دي بهر ظلمات نه توڑا دی کوړې هم دي رسم تبو ولې کله چې اسلام او زموږ چې کم کړ په ایمان باندې پلا الہ الا الله باندې موږ په پلاړو ولې ځې نو شي چکلا او په دریا باندې تیرې کې دریا په توڅ شو کله چې په هغوی باندې خطر په هغوی کې لاري کړې وې ولې سوچو د ایمان په تګي و چې سبا یې په دې باندې ایمان ساتو نو کله چې راځي تفقینه د عام تفقینه ته په یقین ساتي چې او په دې ملک کې ظلم دی دا ظلم نظام بدول غواړي چې ته په خبر باندې یقین ساتي چې او تاسو خلکو د نړۍ پاکستان پیسې 45000 ارب روپۍ تاسو وړي د 35 بنګور کې خو ګره دا به نه زه پس راوړم د دې چې حق به کوم چې ته باندې خبر یقین ساتي چې سپات ته آی ډی پی ته پاره کوم پیسې کار ته کړی شو تا خپل چې ګور ته وړي دا په خلکو باندې نه کولې ته چې کله باندې خبر باندې یقین ساتي چې د خلاف په جهاد کوم ته باندې خبر یقین ساتي چې او په ریس پتارو کې غریبانو ته علاج نه نه ورکړی شو ته باندې خبر باندې یقین ساتي چې او په سرکاري سکولو کې ګروپي بچي نه داخل کړي پر بچي نه لګړي پر بچي څنګه ټول ته لګړو خو سرکاري سکولو ته توجه نه ورکړي ته باندې کې نه جهاد کو قسم دې ستا په لنج کې ستا په اولاد کې تاثیر راځي طاقت راځي الله ورته زمونږ زمونږ جهاد په جاری په پارلیمنت کې خپل جهاد ته زمونږه عزیز الله ګرانسی هم ناست دی زمونږ محب الله خان ناست دی ډاکټر امجد او پرشتیاکی و زمین دا حلقی چی کمی پیگای دا نوزا نشتے از تاو سر هر وقت ولار دی کمی مسئلی چو توی دا داخل پر تابیدار ولار دی زمون نخده پا کمبینیشن برا بر کرده چی ما توی چی تر دقا بادیران ناولی سر ستا او دلتا بری خبر خبر تا نوم ولار دیو کلی کمبینیشن دی خوارکر زمون دا طول مگری چی نستی دا طول زمون خبر پر گری مشاران دی پا تاسو بانی بکی دی تاسو بیرا وندوی زمون جنگ وی دیر لوی دیر اقدار جنگ نره وځل تا خبرو شو دراوان الیکشن بار بار زه ته یو خبره کومه امیر سر منډیلا ویلو د مو پښ پرګری ناستی او هغه خپوري دوبه موري دري نه سر منډیلا وی سیاستدان دراوان الیکشن سوچ کای او لیډر دراوان نسل سوچ کای هغه کار وکړي چې روان نسل جوړ شي
ஆக காரணம் சத்தார் ஒழுக்கி ஒழுக்கி தப்பத்தை ஒழுக்கி பரி இங்கிலாந்து அவங்களுக்கு கிட்ட மத்துவதா ருச்சியா கிடையாது பரி ஸ்கேண்டினேவியா கே துன்யா ஒய் பெஸ்ட் லிவிங் கண்ட்ரிஸ் ருச்சியா கிடையாது யோ மாஷும் தப்பு கே மாஷும் சோழாடு இசி மாஷும் தான் சுரவுனி சை அகபர் தூய் தாசமா ரைட் கே தாசமா ஹக்தே அவர் தூய் தாலிம் சமா ஹக்தே அஸ்பதால் தோட்டி நஷி டாக்டர் தூய் இலாஜ் சமா ஹக்தே யோ மஷரி அப்ப கட்டுவான்ஷி மாசுவஷி தாகர வச்சு பீர பரபர மாசும் ராபாசி அப்போ இதா தா ஹக்தே தா ஹக் நிஜான் خبر கரேவே தா ஹப்பல் ஹலாக நிஜான் خبر கரேவே தா ஹப்பல் நிஜாம் நிஜான் خبر கரேவே மும்பா ஜமுக்கா கு ஜூடிகி ஜமுக்கா கானூன் சாஜி கோ முர்பல் ஹக்கு தோவோ லகே தாஸ் தமாரா கப் தப்தீலி ஹுயே ஃபர் خبر தனூரி கோ மச்சி ஜே சுபீல பியாதர யாத் கோலமா யோதே மு யோ கானூன் பாஸ் கடே கான்ஃபெக்ட் ஆஃப் இன்ட்ரஸ்ட் ஜரா பார் பார் خبر கோ லகே மத்தப் தே இஸ்லாமி கானூன் வே چکل پہ اقتدار کی راشی ہے خدا امیر مقام ہوں دیکھے تیکی داری بنے کے تو پیدا خلق کو خدمت ہوئے کے تارا حکومت تنخواہ کر گئی تارا حکومت تنخواہ کر گئی دا کانفیکٹ اف انٹرسٹ قانون راز روبت کر صدیر راز وطنہ ہوں پتور کے راگر دنیا تھا پتور دنیا کیوں پاکستان کو سم نشت ہے سیپا پختونخواہ کی ہے سیپا پختونخواہ کی موپاس کڑے ہیں یو پر قانون نے ویسر بلور وہ جی غلی نے شپیلو آئے کم دے کہ غلی نے شپیلو آئے زموږ څوره کاونه روان دي زموږ سماج ټول تنظیم بشران نه شي دا ځکه چې کور کور پوسه پوسه کې خلک خبر کوي چې په کم ځای کې وغل ولدو په کم ځای کې وغل ولدو چې سرکار کار روان دي کله یو ایرپور په پروجیکټ کې کله یو کور په پروجیکټ کې کله یو کور په پروجیکټ کې تاسو غلاو خولا پنځیش ته کوم کیستای انامي کله یو کور په غلاو خولا پنځیش ته کوم در سیاست حکومت انام درکې غلب را تخیش په پښ پیلو وای زمانو تا آل قانون دی دو پا دلاش پر پتاولا بایی دی قانون نزان خبر کئی پر خلق دیو بایی دخ پر حق تا پر اوڈ رے گئی دامون پا رو بدلی گی زمانو اما شرانو دا جنگ دی لو جنگ دی دکھا چی اوٹ رکتا آغا ٹولنا آغا ٹولنا چی کم دا اقتدارو دا طاقتو دا دولتو خبر کاروبار گئی پا دی مانا خبر چوڑ روان کرے آئیو تر تیمران خان دی چه طول دنیا والی عزت ور کرو و طول دنیا هر سو سرو اگه این پریخ ور کرو او را در بیخ پر مقابلی تو ودری دو نو دور طولی میدی یو تر تا عمران خان دی کم پری ملکی پر دون واری او بزر تا آغا طولینا چه طول را ونشیری کارو باونی پیرا واندی زمان رو پتی که اونو تا رو کامیابی چه مون پخ پر مانی کما خبر کو پا دیماری ایمان ساتو مون چه کما خبر کو پا دیماری مون رسول یقین ساتو زا پاکی را بیا تخبر طول مشارانو طول مرکرو دیر شکریہ دا کوما ماتر دو اردو خبر اوکلا اپا ویچ پورتو با نمی لیو آئے خبر اوکلا ایو خبر آتر دی امیر مقام والے اوفا زبا آنسے کیا خبر کنتا ستو پتش کے پر یہ امیر مقام میں انہوں نے وقت مزا ہے کوئی اگر دو مریم نواز نو کری گئی دلو مشیر تجرب نو کر شوئے رہے دا اگر دو کری گئی وڑا کار وڑ گئی اوڈا چلو کا اگر آسی آسی نہیں گئی التبورا ٹنکڑے دے اوگلو پر سپریم کورٹ کینے والے رہے پر سپریم کورٹ کے موقع نہ ٹھیک کرے دل ترش پسوان کی تقریبا کی وہ عمران خان پر دل کم دے عمران خان سے کڑی گی عمران خان نے تپوس کو ماں تپوس آتا روان دے پر سپریم کورٹ کی رسیدولا رکھے رسیدولا گرائے اکڑے رسیدولا لگ رہا ہوتے اور یہ دمان کو دہرامی ہو رہے تجمع پر پر پاناما کیس کی رہا خبر حتمولا خورائے دے سورتا دہرامی ہو رہے تجرہ دیرہ خطرناک حرامہ بہت یہ پیلزد یہ سکارہ بنا نواز شریف کنتا کہ حکومت وقتی پر ایمون پانے خویات ساتا کله چې زمو پنځه کې سو زمو په کلی کې سو مرشي دا غره خاندان یا دا غه پتا روداري او کسره پاسي کله چې قبر کې خخاي و یو چا په سپوري خونري دي چې ګره و یو چا په سپوري خونري او دا دونه په نصیب دي چې پلاري مرچوره پلاري چې کله حساب وختو و زم ما په چوتو وته ا جامني وای د خور ته به پتاي خور وای نه پلار ته به پتاي پلاري وای نه وای نو سو ته به پتاي ا نو سی وای نه زمو کې ته پتو او مړ دی خپل نکي حساب شو یار چاته په قبر کې به پتا څه خلک خبرې کوي د قبر حساب په خپل باندې شروع کو د دې نه وای رې ا دغه خلک ته وای چې حرام به وکړي پنځه دوش کړه حکومت مو کوي خو په قبر کې وکړي که پروتي دا زما چې خلک خبرې کوي د دې لپاره پچی بشته پرې سو حکومت مو باندې ګلانه چا پرې سو پنځه دوش کړه تا د قبر ګلانه چا نن څنګه چې خپل نه جوړه کوي خو زه ستاسو یاد کوم یو په خپل ځان کې اتفاق او کوم چې تیری کین صاحب یو خایست دی تیری کین صاحب خایست دی چې عمران خان ویلی دی په تقرر کې 124 دین درنی ورکړی دا
دبونگا گل نواب سے عمر اگلے نہ قطر نہ زستا ہم دیر شکریہ دا کوما مولی نے دمو قطر پی جے والے دے استعمال کے شکریہ کے لگا دیر محنت کی جو تھا جو دیم جرنی تے بڑی شاترا تورا قطر نہ جو 126 دن تر نہ چمگا کماوا پاگی کی عمران خان نے کون تے خبر کھول دا تاس تو بار بار یو خبر کر سبے تے وی اتا جو دو لیڈر آ گئے یادونی یادونی اتا دو لیڈر آ گئے لیڈر مطلب سرے کتا پرس کپا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی ڈاکٹر ہے طرح پر فیلڈ لیڈر جوڑا کہتا انجینئر ہے طرح پر فیلڈ لیڈر جوڑا کہتا ٹیچر ہے طرح پر فیلڈ لیڈر جوڑا روان نسل تیار کا قوم تیار کا مو پر قوم تیار ہو تو غلام تیار ہے سمجھ نا میرے مقام سرا دے خلق سر ناس کی تو سچ کے دوں تے پکپل ایم این اے ایم پی اے عمران خان پہ خبر کوئی نہیں مو پر میٹنگ کی عمران خان کی راکی پر تو ہر فائل جواب کیا کرو دو در واشیو دو تے خدا کا پوسٹ تک ہے جس تا پر میں مو شرمی کو خدا کرنے جس تا پوری او تو جواب ورکا اگر خبر کوئی نہیں لیڈر اگے چا پر ہفتہ پر اواز تو ولا شی حضور انقلاب اواز تو ولا شی تا تو ٹولی لیڈر نے کہی کہ صاحب والا اور تیری جی صاحب خیر ستار ہے کہ پوری کی کپرس کا پروار کیوں کس نہ ہستے کہ پوری کون سے کی نہ ہستے اگر مرکز کی نہ ہستے تو یو خبر کئی یو اواز نے عمران خان اواز نے دغه یو من چون نے اب بہ حق پر یقین ساتھی تمام لو زرا سٹار تو پولیس زیادہ شکریہ دا کون دے پاس کرو کہ پیو اگوا دمانی جات والا ما کم چما دے لشن مخ استاو سر کڑو دے پار پی بری سلوک کرے کہ ثابت قدم ساتھ رہے ما اب انشاءاللہ مخ کی بنو ساتھی کچھ ایمان میں نرکڑاو نہیں چھ پا آن خبر بانی ایمانی اور ایمان میں بھی دے مضبوط دے کما خبر ہوا دے چھ ماستا ہوتا رکڑوا چھ ما دا لا الہ الا اللہ تزرون ویلے رجبی سر میں نرے ویلے او دا لا الہ الا اللہ مطلب دارے چھتا پی ایمان ناوڑے دا اللہ نالوا ترا پیسے ترا کرپشن ترا سپنجار ترا امیر مقام ترا نواز شریف ترا سرداری اٹول بھوٹان مات کی امریکی بھوٹ مات کے کسی پا اللہ مل گئے دانا نا بچہ دے رہے گئے ہمارو لو ما پا خبر ایمان دے او نن سستا سر بیا سرون کا لبان نخبر ورکر سرا نخبر تنظیم والا سرا مشران سرا آگو ادکو ما چننی دا اللہ نا نواز جانا سر جھٹکڑے رہے او نا پا نخبر سوا دا قوم سر جھٹکا ما انشاءاللہ دیرہ مرنہ دیرہ شکریہ